وين سبان بسم الله الرحمن الرحيم سلامونه وطن دارانو پدې هله چټول بخیستي او د ژوند چارې بمو خیروانی وي یو زلبیا زکه شفصفای د خکلی کابل جان څخه وزیر محمد اکبر خان تپی تراغلی ما نن پدغه تپا کې او په خکلی کابل جان کې د کابل خاروالی لوري د سوار لسو او دریم کال دنیالګیو د کینولو کمپاین شروع کیږي چې همدل تبل خیر سره د کابل خاروالی لوري د سوار لسو دریم کال او د پسرلی موسم لپاره نیالګی کینول کیږي نو د افغانستان د اسلامي امارات مشران ځوانان د رسنیو همکاران او تر ټولو مهمه خبره ده چې زموږ د ګران افغانستان اتل او رښتینی قهرمانان د کابل شاروالی دا کارکونکو هم راغلی دي دوی هم راغلی دي زنن د دوی په سیرو کې د دوی په قوارو کې او د دوی په اعمالو کې یو ډول خوشحالي وینم کچیرته موږ ګورو دیو معلم د پاره بستر خوشحالي دا اوسېږي چې دغه شاګردان صحیح درس وي دیو ډاکټر د پاره بستر خوشحالي دا اوسېږي چې دغه ناروغ زر تر ژره ښه شي ولی کله چې موږ د شاروالۍ د کارکونکو خبره کوو د دوی د پاره تر ټولو ستر خوشحالي دا اوسېږي چې هیواد زرغون اوسېږي او هیڅ ډول مشکل هم نه اوسېږي نو موږ هم وړاندې ځلو وطندارانو دوستانو او د مسؤلینو سره به خبرې کوو همدارنګه په پای کې خیر سره د دې قهرمانانو سره هم خبرې کوو نو تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ او کابل انسایډ چینل در سره سبسکرایب او لایک کړئ بارکو آیاتونو لپاره محترم قاری صاحب عزت الله ته په درنښت بلنه ورکو تر څو خلق فسوا والذي قدر فهدى والذي سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Stop.
Thank you.
رئيس الوزراء محمد رحمن توي. إذا سنعم كرانو تصوير سامح بس دخلت دواء سلام بارزه سي بخير ان شاء الله جوړي ورور سي خير خير سره مولين لين لكم سلامات زبل بختري متفاوتكم هغه د چ اید نیلګیو کې نوولو کمپاین د کابل خار په مختلف ولسوالیو کې پلر پروتوسیمو کې پټول کې به یو برابر وسی دا چې موضوع د کابل شهر ولې د کابل شهر د 22 نایو مسولیت افسلایتونه ور سره دي بلا شک په ولسوالیو کې په نور ولایت کې د زراعت محترم وزارت هم دغه موضوع په غاړه لري او دوی تقریبا یو اونۍ مخکې خپل کمپاین شروع کړ یعنی میوادار او غیر ملوري کې ټول ونی په دې کې شامل وسیږي ان شاء الله صحیح یعنی کلرو پروتول سالي کې ګور نسبتا د خار مرکزی ساحو څخه دی هغه تقسیم بدنیالګوي په کې متفاوت وسیږي کنه کټول سه هم یو شان تر دا خبر شو تاسو د زراعت وزارت څخه وکي ول چې د کابل شهر ولې وظیفه مشخصا د نن نه د کابل شهر په دوش نه یو یعنی پم دې چې باید ټول ته یو ډول سهمونه ورکړي شي ان شاء الله bale صحیح په پې کې وطندارانو ته کوم پیغام لري غوښتنه لري کوم هله کوم خیر وسې هله مې همیشه دا و سم دا دې چې د کابل شهر سره د دوی همکاري وکړي اوس د نیالګي د کښینولو وخت دی یا د غرس وخت دی هله مې دا دې چې په دې کمپاین کې هم شاریان زمو سره خپل باندې ول ډیر مننه کوم بارګز ته خوشاله اوسې ګورو دا مننه خیر سي خا وطندارانو خغلې نعمت الله بارګز د کابل خار ولې استاد سره مخبرې وکړي ټول ممکن په معلومات کوم ضرورت مخکې زموږ دوسری پښتنه وکړله نو ما هم هغه ځینې پښتنه چې ماړي لیدلې هغه پښتنه مې هم وکړلې نو تاسو هم د شاو خو سوت تصویر نو ګوري بیا به سره لخير سره ډېر کیسې کوو خوا وطندارانو بیا هم خرغ لا سربیره پر دی چې د افغانستان د اسلامي امارت مجاهدین د هیواد ساتنه کوي همدارنګه د وطن په خیرازي کې هم کومک او مرسته کوي سلام قاری سره ستړی مشي نو نه خیر سي نوم دې څه شته دارا ته وای مې فرایدون ده فرایدون په کومه برخه کې کار کوي ابزي کوي سمرا خنن تاسو راغلی اسې نیالګي کوي او الحمدلله یعنی سربیره پر دی چې د وطن ساتنه کوي بیا حفاظت او سرسبزي کې هم کومک کوي بس تاسو بسم الله کې دا بس تاسو د لاس نیالګي اوسې کې تاسو کې نه وي سحر څخه دلته راغلی اسې قاری سي سحر څخه سمره خدا به معلوم نه نیالګي که دوه هم دریم دی دغه ان شاء الله که دوه هم ده دوه هم دی او همدارنګه زمونږ استاد سي اتل قهرمانان د شاروالي کارکونکو هم ورسره کومک کوي او دانیال ګیبل خیر سره وکی نوی اغه په خوانی برنامه کې هم بار بار دا خبره کوله چې یو نالګي د ځان د پاره او یو د ګران افغانستان د پاره خامخا وکړي ان شاء الله په فرصت سره به مونږ هم که ژوند یو نیال ګیبا ورته وکړو نو اوس ورته به هم واچوي صبر کو یاد ماشاءالله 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 په دې هیله چې ګران افغانستان او په ځانګړي توګه خپل کابل جان په همدغه شکل باندې آباد شي او ټول ځایونه سرسبز اوسيږي خپل اوسيږي چې موږ هم ترې خوند واخلو نو تاسو تصویر نه وګورئ بیا خبرې کوو بسم الله
دا دوستانو د ګران هیواد افغانستان د ښکلا او خیرازي لپاره موږ هم سهم واغېست او نیالګی مو وکرم. نو تاسو څخه هم غوښتنه کوو چې یو نیالګی د ځان دپاره او یو نیالګی د ګران افغانستان دپاره. سلام برګه سیم خیر سین شله جوړي ورور سیم مخده قراری ده خیر سره نوري لای زبالک بختری متفاوته کم هغه د چایید نیلګیو کې نوولو کمپاین د کابل خار په مختلفو ولسوالیو کې بلر پراتوسیمو کې پټول کې به یو برابر وسی دا چې موضوع د کابل شهر ولې د کابل شهر د 22 نایو مسولیت افسلایتونه ور سره دی بلا شک په ولسوالیو کې په نور ولایت کې د زراعت محترم وزارت هم دغه موضوع په غاړه لري او دوی تقریبا یو اونې مخ کې خپل کمپاین شروع کړی یعنی میوادار او غیر ملوري کې ټولې ونه په دې کې شاملې وسیږي ان شاء الله صحیح یعنی کلر پروتول سالي کې ګورنځ په تند خار مرکزی سه او سخه دی هغه تقسیم بدنی الګوی پکې متفاوت وسیږي کنه کټول سه هم یو شان تر دا خبر شوی تاسو د زراعت وزارت څخه کې ول چې د کابل شهر ولې وظیفه مشخصا د نن د کابل شهر په دوښ نه یو یعنی پم دې چې باید ټول ته یو ډول سهمونه ورکړي شي ان شاء الله bale صحیح په پې کې وطندارانو ته کوم پیغام لري غوښتنه لري کوم هله کوم په خیر وسې هله مې همیشه دا و وسم دا چې د کابل شهر سره د دوی همکاري وکړي اوس د نیالګي د کښینولو وخت دی یا د ارس وخت دی هله میداد چې په دې کمپاین کې هم شاریان زموږ سره خبروند ول ډیر مننه کوم برګز خوشاله اوسئ ګورو دا مننه خیر سي خب وطندارانو خغله نعمت الله برګ زید کابل خروالی استاد سره مخبري وکړي ټول ممکن په معلومات کوم ضرورت مخکې زموږ دوسری پښتنه وکړله نو ما هم هغه ځینی پښتنه چې ماړي نه لیدلې هغه پښتنه مې هم وکړلې نو تاسو هم د شو خو صورت تصویرونه ګوري به سره له خیر سره ډیر کیسې کوو ډیر زیات مننه کوم لخپل ټول وطنداران څخه چې تر دې مې زموږ خبرونه وکړه درنو لیدونکو د 1403 کال د پسرلی د موسم لپاره په کابل ولایت کې د نیالګیو کینول کمپاین رسمن پیل شو د کابل خاروالی استاذ او خاروال صاحب د کابل ولایت محترم والی صاحب او نور مشرانو ځوانانو پکې ګډون درلود په موم کې تقریبا تنا په کابل خار کې تر 2 میلیونه پورې نیالګی کینول کېږي کچیر ته موګه د غچول برنامه تعقیب کړي ویټول مې دلی وسیږي دلته په دوه خبري وسیږي دغه 2 میلیونه نیالګي خو به وکړل شي مهمه خبره لدنه ورسته د دې نیالګیو د حفاظت او ساتنې لري په دې کې تنها د شاروالۍ مسولین نه د شاروالۍ کارکونکو نه مقابل خاریان او قابلیان هم په دې کې مسولیت لري چې د نیالګیو ساتنه وکړي په دې هله چمدا سي وشي شاته بک گراوند کې خو به مینه په کابل خار وزیر محمد اکبر خان ته پکې د بیت المقدس جمعه تصویر ما یا ورته جمعه جوړ شوی دی چې د ملا محمد عمر مجاهد پر نوم باندې دی نو ځکه مې غوښتل چې د پینان سمځل تا ورکم د جمعه تصویرونه و تاسو کتلی هم سی اوس به تاسو ته ډیر ښه ښکار کیږي د هغه ورځې پارمان يم د یو ځوان په توګه د یو مسلمان او د افغان په توګه چې د ټول فلسطین مجاهد ولس آرام خوشاله آزاد مستقل ژوند ولري نو اوس مهال چې کوم ظلمونه پر فلسطین مسلمانانو باندې روان دي بیانې دلې نشي او مونږ نشو کولای چې چاته وي چې د فلسطین پر ولس دغه دغه ظلم روان دي به نهایت زیات په دې هیله چې ورځ د فلسطین مجاهد ولس آزاد اوسيږي دا زموږ د نن ورځې خبرونه چې ما کاشف صاحب تاسو ته وړاندې کړه تر بیا خو وخت الله پامل